سلامونه او احترامات ملګرو د پښتو یو ټپده چې مسافر تلې درجګه نشم ګیلمن نشي زو سلګونی ولې ومه زمونږه ډاکټر نادر شاه صاحب څوک چې د نارت وزیرستان دی په خپله باندې دوی دلته زمونږه جنرال سرجنو او د دې تر څنګه په حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې د سینیئر رجسٹرار په حیث باندې هم دی خپل خدمات هلته ورکړي دي په محمد میډیکل کمپلیکس کې خواوشا یو کال دیو ډېر په نره په ایمانداری او په مینه باندې هلې ځلې وکړې خپل سرویسز یې ورکړه اوس دیو د یو فیلوشپ په سلسله کې روان دي سنټرل لندن ته مونږ هیله مندو چې څومره د ښایست د نظر زور دی په دې خاوره کې څومره خاموشي ده څومره شور دی په دې خاوره کې دا زما د نړېدلي جړېدلي وزیرستان د سیمې هغه فکر دی چې ډاکټر نادر شاه صاحب په لندن کې لوړې زده کړې کوي بیا به خپل وطن ته خدماتو له راځي دا شیبې مونږه په محمد میډیکل کمپلیکس کې ناسو ډېر قدرمن زمونږ سی او ډاکټر قدیر صاحب را سره ناست دی زمونږ ډی جی صاحب را سره هم ناست دی تر هغه اړخ او داسې زمونږ پخوانی ایس ایم بی آر صاحب را سره هم ناست دی دا زمونږ هغه مشران دي چې د دیو د ګور چینار سوری زمونږ په سر باندې دی د دیو د علم د فکر او تربیت په رڼا کې مونږ خپله دا سلسله مخکې بوزو ډاکټر نادر شاه صاحب با یو څو خبرې مونږ سره خپلې شریکې کړي دوی دلته څنګه وخت تیر کړو د محمد میډیکل کمپلیکس ایکسپیرینس څنګه وو زمونږ د مینې محبت لړۍ د اسپتال د هلو ځلو سره سره زمونږ کلچرل اکټیویټیز پښتو پښتونولي روایات دا به ډاکټر نادر شاه صاحب په خپله ژبه باندې ووایي ډاکټر صاحب تاسو ته ستړي مشي هم وایم خفه مو چې تاسو روان یې رښتیا خبره دار ډېر خپل وخت مو تیر کړو خو بیا هم یو کال دلته مونږ روزانه په بنیاد به یو بل لیدو سلام کلام سحر ماقام ملګرو ته بس ویل غواړئ نن ماقام تاسو فلایټ هم دی ډېره مننه هم سر افغان صاحب تاسو دې خپل خبرونه تاسو ته مرزه ما ترکو یقینا چې دنیا خو د تلو راتلو ځای دی جی څوک به راځي څوک به ځي څنګه چې دنیا ته راځو دغه شان مختلف ډپارټمنټس کې خلک کار کوي خپل ټایم کې رہی بیا ځي او بیا چې کله دا وخت ښه تیر شي انسان یو ښه یادونه ښه خاطرې چې ورته وایي ځان سره ویسي نو بیا انسان په ډېر خوشحاله وي زما لایف کې ما ډېرو ځینو کې کارونه وکړل پاکستان کې بهر کې او ډېرو هسپتالونو کې ډېرې وکړي خو دا محمد میډیکل کمپلیکس زه به دا ووایم چې دا یو داسې ځای دی چې دا صرف هسپتال اداره نه وه دا یو د کور ماحول و دلته چې زه اولې ورځې نه راغلی یم دلته نه سی او صاحب قدیر صاحب نه راواخله د یو عام ډرایور د ګیټ کیپره پورې هر یو کس چې کوم دی ما ته داسې فیلینګ نه دی راغلی چې مطلب زه خپل کور کې یم فیملي خلکو سره درېم یا چاته افیشل ځای کې یم هر یو کار ما چې قلم لکه سی او صاحب ته ویلي دي چې دا کار ته راشم کول په کار دي دوی لکه ډایرکټ هغه کار کړی کله یې ما ته نه دي ویلي یا انتظار په معنا دی کړی او والا په دې ته نورم ډیر عزت ورته بده ان سي ان شاء الله چې ډیر برایټ فیوچر دی ځکه چې وجه دا ده چې سي چې کوم خلک دي چې سي او سي دي دي ټیم دي دي دا غواړي چې دي ورس پوره د ځای خت ډیولپمنټ د پاره امپروومنټ د پاره نوې نوې ائیډیاز دي په شي کوي خپل هم لګي دي او ورس پوره د شي ایکسپلینټ کی ان شاء الله زما امید نه چې ان شاء الله پوره یقین دی فیوچر کې ودا یو ټول له سوبې له باندې یو بهترین هسپتال او دا ورځ پر ایکسپلین کیږي زم چې دا لندن ته روانې مختم ته تللی وم اوس هم دا یو نیو بریاټک سر دی فیلوشپ اراده مې ده جی د کور نه بعد بنچل او پس راځم او دا ځای به نورم ډیولپ کو ان شاء الله نور هم انشاء الله خپل خلکو خدمت لپاره او دلته کې چې کوم ټیم زما ته شو ډېر ښکلی ټیم ته شو او سر روان صاحب شام ښکلی ښایسته خلک خوشاله دا سره نو ټول ټیم دلته کې چې کوم دی یو یو کس اوس ټول نومونه نشم واغسته ټول نومونه تاسو ته ټول ته زنه شکر یو نه خوشاله اوسې دا الله په دې ټول خوشاله دې ډیر مینه ان شاء الله چې زندگی بیا ملاقات ډیر مینه ورته درم ډاکټر صاحب تاسو د خوګول له زونو د خیر احساسات ډیر مننه کوم ډاکټر قدیر صاحب زمنګا سی او ډاکټر صاحب تاسو به سره وایي دی د فلو د جدای په دغه موقع باندې زه خو څنګه چې نادر شاه صاحب خبرو کړ نادر شاه صاحب ډېر موږ دلته کې لکه مطلب داسې چې ډاکټر سره زمونږ کار هم د هاسپټل مینجمنت دی
په نادر شاه صاحب واحد هغه سرجن دی چې د دوی د پیشنټ نه بلا کوم ورګا اوسه پورې یو سیګنل کمپلینټ نه دی راغلی او انتهایی کمپیټنټ او د خپل پیشنټ سره داسې لکه مطلب څنګه چې سړی د خپل کور د فرد سره ډیلینګ کوي او هر ټایم چې موږ صاحب له ایشو یو په مطلب داسې په خوش اخلاقۍ او په هر وخت یې لکه مطلب داسې چې یو ښه موډ کړي او باقي هر وخت یې زموږ چې څومره ټیم ممبرز یې که مونږ دا غواړو چې لکه سړی د اچیومنټس دپاره ځي نو دا زموږ دپاره فخر خبره ده چې زموږ یو پښتون ډاکټر یو ینګ ډاکټر چې دی هغه لګیا دی لندن ته ځي او دغه ځای نه په بیریاټریک سرجري کې چې کوم دی فیلوشپ لپاره روان دی نو ډېر خوشحالۍ خبره ده او انشاءالله دا مونږ دنیا هم یو ګلوبل ویلیج دی نو انشاءالله چې مونږ به دا کال چې دی دا به سپیر شي لکه میاشت نو انشاءالله مونږ به ستاسو په انتظار یو او ستاسو سرویسز چې دي ستاسو چې کوم دلته کوم وخت تېر کړی دی نو دا مخکې هم ستاسو کور و اوس هم ستاسو کور دی او آینده هم ستاسو کور دی نو ډېره مهرباني ستاسو دا هغه او باقي ډېر په لږ ټایم کې لنډ ټایم کې دیو چې زه روان یم نو ما خو دا خیال وي چېرته یو ډېر نه راغلی پوره یو پراپر هغه خو خو فیرویل ځکه نه در کوو چې فیرویل هغه خلکو ته ورپول کېږي چې کوم ځي انشاءالله دې ته هم داسې وایو چې تاسو لاړ شئ او زر راځئ واپس هم داسې ډاکټر صاحب تاسو هم ډېره مننه کوم قدرمنو څنګه چې ډاکټر صاحب وایي په محمد میډیکل کمپلیکس کې فیرویل یا په مخه خان نشته دی دلته یوازې ویلکم دی زمونږ دومره مضبوطه رشته جوړیږي د هر چا سره چې هغه که د دنیا په هر کونج کې هر ګټ کې ګرځي نو بیا به دلته راځي دمې لا خبرې لا په یو ښکلي نوټ باندې همیشه زمونږ دغه جدایي کېږي زه به آخري خبره دا کوم چې د دنیا هر ګټ ته چې ځئ هر ادارې ته چې ځئ نو داسې وخت تېر کړئ چې ستاسو له تګ نه پس د هغه ځای خلک په تاسو پسې خفه شي اغه یو احساس اپاریږي چې زمونږ یو لوی خلا جوړیږي زمونږ یو داسې اسپی روانه ده مونږ پښتانه له بده مرغه همیشه د هر ځای نه په خفګان باندې زو په غیمه باندې زو دا د دنیا له پورنا بے خوند اپروچ دی مینا فرق کوي محبت خور کوي باقی څنګه چې ما شروع کې خبر وکړه په دې پښتانه منطقه کې یا په پښتون جینز کې دومره کمال لري چې د دنیا لوی لوی ډاکټرز ساينټیسټ یا چې چرته خو کنټریبیوټر دی نو په هغه کې به د پښتنو خامخا څنګه سره ونډه شریکه وي په دې به دا خبره ختمه کما چې اوس چې کوم طرف ته ځې ژبه دې لویږي زما یاد به درته لارو کې ټوکیږي د ډاکټر صاحب یاد دې تل ژوندې وي خاد آباد او بریالي اوسئ.